السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د افغانستان بهترین لوبغاړی رحمت شاه په حقله باندې یو خبر درکړم. ده دغه ثابته کړه داسې نه تنها یو ډېر ښه زبردسته لوبغاړی ده، بلکې یو ډېر ښه انسان هم داسې تېره ورځ یو کار کړی دی. ما ډېر زیات خوښ شو، زه ورنه ډېر زیات خوشحاله شوم. اصل کې د دغه ویډیو جوړولو مین مقصد مې دغه داسې تاسو هم خبر شئ دغه خارج کې څومره ملګري اوسیږي، افغانان اوسیږي، یا د افغانستان کرکټ بورډ کې څه کوم کارمندان دي، د افغانستان کرکټ بورډ کې څه کار کوي، دغه یو مونه خبر سي. خبره دغسې ده، څو ورځې مخکې نجیب تره کې فامیل سره اقتصادي ستونزه وله، یعنې موږ ډېر بد حالاتو کې یو. همدغسې افغانستان کرکټ بورډ نه مرسته غوښتې، او د نورو چارواکو نه خو او دېخوا خلک چې کوم دي دوی نه، یعنې دغه پیسه دارو خلکو نه مرسته غوښتې وله، خو بیچارهګانو ته چا غوږ ونه نیو. خو تېره ورځ به زه تاسو ته ووایم چې رحمت شاه په خپله فیسبوک پاڼه کې یو پوسټ کړی ده، چې ډېر دغه پوسټ ما کله نه وکتو. نو رحمت شاه چا خبره نور هم راباندې ګران شو، نو ځکه ما دغه خبره بل چینل کې موړ کړه. راسل کې دغه خبر جوړولو مین مقصد مې دغسې دغه کرکټ بورډ کې باید دغوی سره مرسته وکړي، نه تنها یوالی بلکې همدغسې جاري ځکه هغه د دوی فامیل کې همدغه نجیب تره کې اوسې کرکټ یې کوو، یو 100 روپۍ به یعنې کور ته وړلې. زه به تاسو ته د رحمت شاه دغه پوسټ درته ووایم چې رحمت شاه بیا داسې لیکلي دي، چې خبر څه وایم چې د ګران روډ شهید ورور نجیب تره کې کور کې اقتصادي ستونزه ده، نو انشاءالله چې ډېر زر به کومک ورته ورسیږي. په دې دغه پوسټ مطلب دغه ده چې رحمت شاه چې کوم ده، یعنې خپل ځان نه، یعنې خپل جب نه به نجیب تره کې کو فامیل سره به یعنې مرسته وکړي. نو ما ډېر زیات خوښ شو دغه کار، او که خیر یې همدغسې تاسو هم دغه افغانستان کرکټ بورډ باید دغه ویډیو ور پورې ورسیږي، او دوی ته دوی سره جاري همدغسې کومک وکړي. نور نجیب تره کې بېچاره دی، الله پاک دې وبخښي. نو خامخا د دوی فامیل کې خو به ډېر مشکلات راځي، ځکه همدغه نجیب تره کې اوسې کرکټ به کوو، د ملي ټیم کې به داخل کې او یو کانټریکټډ لوبغاړی، او که کرکټ به کوو او که کرکټ به نه کوو، نو ده ته به هماغه 1500 واخله تر 1000 ډالره پورې به معاش ورکول کېده، او هغه بیچاره اوس شهید شو، یعنې دل په حق باندې ورسېده. نو اوس افغانستان کرکټ بورډ چې کومې دغه پیسې نجیب تره کې ته هره میاشتې ورکولې، باید دغه د هغوی فامیل ته همدغسې ورکړي. نو د دغه ویډیو جوړولو مین مقصد مې دغه داسې د افغانستان رشید خان، محمد نبی، دا څومره لوبغاړی دي، باید لږ لږ ورسره مرسته وکړي. نو دغسې به دوی هم همدغسې کار به روان سي، او د افغانستان کرکټ بورډ ورسره جاري مرسته وکړي. او نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.